السلام علیکم. شکر. یو دو درې کسان خوشتا ملګرو موږ سپین جماعت سره ولاړ یو، دلته صرف څلور کسان ولاړ دي. ډېر د شرم مقام دی چې دلته را خلک نشته. په کار ده چې دا وخت نور موږ څه ته انتظار کوو، لکه څه به موږ سره کېږي چې بیا به موږ روزو. ته صرف څلور کسان ولاړ دي، شرم وخت شا به ځان راورسوئ. ټول ملګري دې ځان راورسي ځانونه. پارکینګ هم نشته نو چې دلته پارکینګ. ټول ملګرو ته کال زه کوي وته ویې په وخت ځان راورسوي که نه. دا خو یخنۍ ده، دا خو په کار دی چې دوی کال وختي ورکړی دی. وختي نو اوس شوي اوس براشي. زمون خیال جنرال چې دی هغه دلته دننه دی رسټورنټ ته ورننوتو. نه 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 دومره نه دي، درې دي څلور کسان دي، دومره نه دي. دا دا سپین جماعت سره مونږ ولاړ یو چې څونه ملګري هم خپل ملګري پېژني د پېښور پوهنتون او د دغه هغوی د ټولو ته کال زه کوي، ځکه دلته مونږ صرف پنځه کسان ولاړ یو فلحال. او په کار ده چې نور ملګري راشي ځان راورسوي. دا وخت خو د دې خبرو نه دی چې مونږ اوس لا انتظار وکړو. چودري د ریاست دی ځانګړي، هر کس د خپل خپل کور ته ورننوځي او هغه ووجني، نو بیا به د هغې نه پس بیا مونږ راویښوږو. بیا به مونږ راځو او احتجاج به هم کوو، بیا به آواز هم پورته کوو او هغه پورې به انتظار کوو چې څو پورې زما کور ته نه راننوتې. ځکه چې ارمان خو زما د کور وګړی نه و که نه، ځکه چې هغه خو خپل ځان او خپله خور د دې تحریک او د پښتنو د ژوند او د بشري حقونو دپاره نه و وقف کړی که نه. چې کوم ملګري په جنوبي پښتونخوا کې دي او هغه د ارمان کور ته ځان نه رسوي، او کوم ملګري چې پېښور کې دا وختي اوس سپین جومات ته ځان نه رسوي، ډېر د شرم مکان دی. زه خو وایم چې بیا زه دې کوم کس که د دې نه پس که ما کوم کس ولیده چې هغه د پنجاب ریاست ته کنځل وکړه، نو هغه په خپله ذمهوار یي، ځکه چې مونږ په خپله د خپل تباهۍ ذمهواران یو. د مونږ سره څوک ذمهواران نشته. شرم مکان دی. دوه پنځه کسان مونږ په یو ځای نشي.